د ښځو په اړه د امر بالمعروف خطرناکه پریکړه. تازه امر بالمعروف ښځو ته سخت اختیار ورکړی دی او د نارینه‌و په اړه یې څه وویل. ویډیو وګورئ ترڅو په دې هر څه خبر شئ. طالبانو حکومت د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت د دوشنبې په ورځ د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي دي چې د دې وزارت سرپرست وزیر محمد خالد حنیفي له پوهنې وزارت، ښار جوړونې وزارت، د عدلیې وزارت، اوبو او برېښنا وزارت، فواید عامه وزارت، د کلیو د پراختیا وزارت، سترې محکمې او کابل ښاروالۍ څخه لیدنه کړې ده. په دې اعلامیې کې چې د طالبانو د رسنیو مسؤلینو له خولې له رسنیو سره شریکې شوي، راغلي دي چې د طالبانو حکومت د امر بالمعروف وزارت سرپرست وزیر په لیکلي بڼه له دغه وزارتونو او ادارو څخه غوښتنه کړې ده چې په دولتي ادارو کې ښځینه کارکوونکي باید شرعي حجاب حتما مراعات کړي او د حجاب نه مراعاتولو په صورت کې به منفک شي. د جمهوریت نظام د مالی وزارت کارکوونکي چې نه غواړي نوم یې په دې راپور کې واخیستل شي، د طالبانو حکومت د دې پریکړې په غبرګون کې وایي چې که څه هم د طالبانو دغه اعلامیه په دې معنی ده چې ښځې نور دولتي ادارو کې کار کولی شي، خو دغه محدودیتونه د ښځو خپلواکۍ اخلي. دوی باید واضح کړي چې اسلامي حجاب څه ته وایي. تر دې وړاندې هم د دولتي ادارو کارکوونکو اسلامي حجاب مراعاتوه. د دغه اعلامیې په دوام کې راغلي دي چې د نارینه مامورینو کار ځایونه باید جلا وي. کم عمره او بېګیري کسان په دولتي ادارو کې استخدامول په جدي توګه بند کړئ. د دولتي مامورینو صورت او سیرت د شریعت مطابق وي او په وزارتونو او ریاستونو کې دولتي کارکوونکي لمونځ په جماعت ادا کړي. دا هم د امر بالمعروف نوې پریکړه. که تاسو په اړه کوم څه ویل لرئ نو په کومنټ کې ولیکئ. د لا ډېرو ویډیوګانو لپاره د سوله افغان یوټیوب چینل سبسکرایب هیر نه کړئ.